په دغه روزنیز ورکشاپ کې ویناوالو معلوماتو ته د لاسرسي قانون د 2013 کال په اړتیا رڼا واچوله، او له قانون څخه د استفادې په اړه د پوهاوي د رامنځته کولو لپاره د ګډو هڅو په اړتیا ټینګار وکړ. د دغه روزنیز غونډې موخه د څېړنیز راپور ورکولو لپاره RTI یا د معلوماتو ته د لاسرسي قانون، د جعلي خبرونو سره مبارزه، او د جنسیت په بنسټ ټول شمول راپور ورکول لپاره وه. دا تربیت د CPDI او انډیویژوال لینډ لخوا په ګډه تنظیم شوی وو. د نوې ټکنالوژي په وجه، د آرټیفیشل انټیلیجنس په وجه، د فیک نیوز په وجه، د ټکنالوژي کې د مختلفو د نت نه کې شینو راتلو په وجه چیلنجز زیات شوی دي صحافیانو ته، او د دې چیلنجز مخنیوی لپاره دا شان د لرننګ سیشن سره هغه کیږي، او مختلف ادارې چې دي هغه په دې کې راخې شوې دي، او د صافیانو په دې نهج باندې د تربيت لپاره هغه یو ځموري خپل تر سره کوي. د دغه روزنیزي غونډې په اړه ویناوالو د معلوماتو تر رسرسي قانون په اړتیا ورنا واچوله. دوی ویل د خیبر پختونخوا د معلوماتو ته د لاسرسي حق قانون 2013 د حکومتدارۍ د خکولو، د کرپشن کمولو، او د حکومت د تحفظ لپاره نافذ شوی وو. د دې قانون مخه دا و چې ټول ادبا باید معلوماتو ته د لاسرسي حق ولري، ترڅو وکول شي په ډیموکراتیکو جوړښتونو کې د پام وړ برخه واخلي، او په عامو چارو کې خپل ونډه زیاته کړي. په دې غونډه کې شامل یو خبريال سبزلی تری نویل، په پاکستان کې ژورنالیزم ډیر د ننګونو ډک مسلک دی. پاکستان کې صحافي ته څه خاص تحفظ حاصل نشته، نه داسې څه اقدامات کیږي چې را صحافي ته پروټیکشن ورکړي شي. نو صحافي له پکار دي چې هغه خپل په داسې یو انداز کې خپل صحافي شمخ کې بولي چې هغه تکمی خطرات دي، چې هغه خپل د دې مخنیوي په یو خطرې کوي. په دغه غونډه کې ګډونوال ویناوه چې په پاکستان کې رسنۍ له یو شمېر بندیزونو سره مخ دي، خو که چېرې معلوماتو ته د لاسرسي قانون مضبوط شي، نو ګڼ شمېر معلوماتو ته لاسرسي اخیستی شي، کوم چې د عام وګړو په ګټه کې دی. شاهین فریدی، امریکا غږ، پېښور.